دروا مخلی ملګرو خواګه درانه سلامونه په دغه تمه په دغه هیله چې ټیک ټاک روغ جوړ به یو دغه باور سره یو ځل بیا ساسو په خواګه درانه خدمت کې د شیشې د لارې حاضر شو یو او وای خدایا ناروغ لاله روغ کی یا خدایا ناروغ لاله روغ کی یک په ما هر بلا کی جوړ شینا د بیماری نو د زکام او د یخنۍ دغه موسم دی را سره تاسو به ډیر خپې جنئ شعر او شاعری ټپې مې به تاسو اورېدلی د ون اینڈ اونلی آر جے نزلی مومن را سره موجود دی او دا غنه بم د خیر سره دغه شعرونه او ټپې او خو دغه مایک چې کوم دی یو دی عموم ورته دوی نو خیر په نمبر به د خیر سره کار کو زو نزلی زما هم سلامونه در واخلی جی نزلی مومن دی ما او اکثر کله کله چې کوم دی دا محفل را جوړو خو نن چې کوم دی ډیر زیات سو خواږه شعرونه دي او دا د سده وي دی شاعر چې کله په جذبه کې راشي د خپل محبوب نه دا ټول جهان لوګي کنه وی کته دا جهان د پلار دی نو بهرحال ته به مونږ له داد راکړې مونږ ته شعرونه وایو وای شاعر تقریر سب نه کنه وای صرف واو او داد باندې وای دومره خوشحالي دي جی جی خیر دا خو لکه انتخابي شعرونه دي خو بیا په دې باندې مونږ خوشحالي کو چې ښه شعر انتخاب سره وځي جی جی وای پخپل خوره باندې بل اورته ډیرو جړل پخپل خوره باندې بل اورته ډیرو جړل یو مسافر راغی خپل کور ته ډیرو جړل او دا به ډیر زیات خولي شعر دی شکلی وي چې دغه ماشومه یې په بدو کې سوره ورکړي دغه ماشومه یې په بدو کې سوره ورکړي چې ودیدن خپل قاتل رور ته ډیرو جړل او کچا کوټه وټول شپس سیدا کچا کوټه وټول شپس سیدا غریب رو د باران شور ته ډیرو جړل او نن یو یتیم ماشوم ته څوک چرته په سوال کار شوی نن یو یتیم ماشوم ته څوک چرته په سوال کار شوی د پلار تصویر ته قتل مور ته ډیرو جړل بس دغه یو څو شعرونه ټولو کتونکو ته او ټولو اورېدونکو ته ډالۍ وي ډیره مننه کوم یار الله دې را سمدار شاعري چست او چابک ساته